دې هله چې روغ جوړ خوشاله وسې او د خانداش بتر پای پوري وګوري واقعت چې او یو سلام د خپل اونری ګروپ ته چې واقعت چې خپل موزیشن او د خپل موسیقي وغوله يم افغان يم افغان واقعت چې دا دا حتمن هیوادوال پښې وې دي چې نن موږ سره څوک میلمه ده هغه بیا پس دا خبرې کو خو یو شه ده کوشش وکي چې په کورونو کې قرنټین شي کوشش وکي چې چا سره ستړي مشي مکوې په غېګه باندې چې خدای مګه دغه مرز مونږ نیسی یو خبره بل هم ده او لاسونه ډیر ډیر مینځي مسافه نظر کې هم ساتي نو دې په خاطر او باید لکه څنګه چې مونږ دغه وګړو هنري ګروپ ناز ده نو دې په خاطر روره شمسه کې فکر دی دغه ډاکټران خو پاره وادونو کې زیات زیات خخ ډاکټران لري ګرار واد مونږ هم خو ډاکټران لرو خو بیا زری زری ډاکټران چې وګوري سړی ورته بي خیران پاتې کیږي وای کوم ډاکټر یو مریض بیچاره بيو شکړه د عملیاتو کله چې عملیات کړي د عملیات خلاص شوی د وروره د نرس دی ډاکټر ویلی عملیات خو کامیاب شو غا سافیر اچي د لاسونه پاکم خوشو چې د مریض بیچاره عملیات شو په خیر اغه نرس ویلی د چی شي وای سافی ها سافی وای سافی خو ما په خیر دی سړی په خیر ته پاتې شو د مریض اغه داسې ونه یار څومره کمکلی سافی و ورو سافی څنګه تک دی دا بیا چې یو کوم بیا دا کوکونه وشکم وای زه ویش کوره کې کڅه کې بیرته دې مریض کوکونه شکولې یو ګور چاغه په وازان مې ودان پوی نشي کړب کړو پښ کولې کنه صافي کاغلي لا سونه وچګړي بیا انده څه کارونه کې لیونه راګه موبایل چې کوټه زنګو باندې والا خپلوانو ته مبارکي ورکم هغه نه موبایل ما په خاله موبایل خلا دې مریض په خېټه کې پات انداز لیونه تیار سرتا یو دلی ورور زه کوکونه و هم غند مې موبایل باندې راګه دیواله به پښ کولې دا خېټه دیواله دا موبایل ته چې دا خېټه شکی په دی وخت کې د دې مریض بیچاره بيو شي خلاص شوی سترګي خلاص کړي کنه وای ډاکټر سه وای وای سم یار دلی دا خېټه شکی راشکې وای دا نه کشک په کینه ور و د جړو کته کو چې جوړ دی نو واکټ باید مونږ تاسو په فکر ورو کارو او هر څه باید متوجي وسو نو دې په خاطر وره او یو شی بلم نه ګوره شمسه وای چی شي شي دغه د میرمنو او د خاون خاون میرمن چې کله د میرمن خپلوان راځي کنه کور کې ډیر غروب رواني اے ورو دا شی وځغلو هغه شی وځغلو مصرف میوي خرابات مناجات کنه وای دا څه واله هون د میرمن خپلوان دي کنه بیا د خاون خپلوان چې راځي بیا هغه شی نه وي نو دې په خاطر خاون بیچاره کور ته راغله اغه نه مخ کې د خځې خپلوان راغلي اغه غروب ریدل کنه نو دې لاسونه میزلي وزنن خو منډواله زمون خپلوان راغلي اتمن میرمن به می چیکړي کنه لاسونه میزل چې خځې راغلي چې شکه چې لاسونه دې میز خیریت خدا یو تاسو نه خلاصي ګو خیر الله وای چې شنه کوم لاسونه میز مال دا کورونا مرز راغلي چې زوی دې غي کوي نسم نو نن موږ سره څوک په خبرونه کې ده ډیر تکړه د ملي ټیم لوبغاړی ده خپل بیټسمن ده زمونږ د خوخه بیټسمن دا هر وخت خپل درې رنګه بیرغ په نورو ملکونو کې راپولې دا د کرکټ لوبغاړی دا نو دې په خاطر په یو جیک چک چک راغواړو خو یو شه دا شاتونه ډیر اشمت شاعری اشمت الله شاهدی په اکی چی د افغانستان د کرکټ ټیم لوبغاړی او خپل بیټسمن دا ستړی مش په خیر علی د خنداش پیته مننه مننه شیرای لاله شاهدی دې ژوندې و اکی چی مونږ تاسو هغه د هغه سپورت مینان دي چې د خپل درې رنګه بیرغ په نور ملکونو کې راپي او خپل هیوادوالو ته خوشحالي ورکړي نو یو خبره ده زه دغه یو څو پښتنیم لیکلی زه به دا پښتنی تیر کوم شاهدی صاحب اوس هم نو نسکاله نه کوم ورته زیات شوی ده دا د کرکټرانو عمر په شادي بيغي په مخه نه دي کنه انده څه ده تاسو کله نو نسکلونه مخه تراغله کما نو نسکل نه مخه راغله مې ډیر وخت وسو زه خو تقریبا اوس د 15 کالو یم دا غدل یا خدي دا غدل په کو کال وهلي دي موږ ځنې کرکټران دي چې وی ګوري نه خدا کنه بس لکه ما غوندي سر کې اختنه چې پښتنو کې سوې وښ پاډس کله نه زه خپل هم ډیر وخت پاتې و منو نسکلن وسره نو نسکلن پاتې و مډیر وخت نه دا خو یړو نه دښته نه واقعت والا کا خوله خیر پیښ کی ته په کلا کو خان راغې سلام علیکم و علیکم څه کار رہی ته قربان شامو دچې دا می کارت دی دا خو تا کارت نه ده ته خو دې زی ته لا رسیدلې نه دې څه سانه نه دې دې ته ورسیږي ته
ولې نو دا کرکټ یوازې د داغه باید چا د اکازوی د مامازی د خلازی پشکی کی چور سیږي په ما کې استعداد نشته دا اوس ته ولاده اس چکاو ما چې دا ما باندې چکم وته کینا دل د ګورا استډیو جوړ واړو دا ول د کار د سیوخه دی چا دا دا وګور هغه شپته لا شهیدی دل دغه تل خجالت اش د دې وسایل دی راوړی دی بیا وای چې دای مادي خداس خبره ده نو خو ګوره په استعداد باندې نسم تلای په استعداد خو نه ولارم درته وخت پوری دوه نه چې زه مشوره ما په پینځو سیزه زادر میدان یې متلی چې ما پینځو سیزه نه یوالي په دې میدان کې پاره کوم میدان شمو ګل ها شه اشمت الله شاهدی چې ډیر خوله بیټسمن ده او هغه په چپ لاس بیټینګ کوي خو یو شهدا بیا په کور کې دورندار په مخ کې دا بیچاره کیپر ده دا ولی دغه په مخ کې بیټینګ کوي شو کنه و یا غت چې شي وي دا شاته ولادي خالي سر خوځي بالکل بالکل دا کی پر دلته تا تا پته نه ولځي کړي د چې وعده لري یې لري نو یو خبره بل ده ګوره کمی کړي یو رات بدمن کی پر کی زه ته مچ کور کې بیٹنګ کې زه فکر کوم دا شي نه تاسو لري دې ځنی وخت بیچاره د زړه د درد څخه هغه کم شان چې پر دره غلي دی پر ملمت وانی شامو بل یو شي یو خبره ته کوم ګوره شامو وي یو زړه خزر روانه و المسائل لاسنی ولاو او وې دې مسجد په زګون ورکړې دې مسجد په زګون خلک چولې د شي کوه کنه په زګور کړب دلته بند سوې چګور یو لوک سو منظم سړې دریشي شر روان د شټ پټ دې زړی درولې اې اے ډاکټر سې اله دې مسجد په خلک مې ودي ستوري کې په زګون بند سوې دالک ورته و باسه هغه ورته بیک میک ورکړې واخله دا ماشومي سر چپ کړې کنه خپل نیول چې دا بوکس بل املا وله په زګون ورځولې ماشوم ورته ورکړی د ډاکټر د سړی چاره کته کو دي زړی پیغه کړی ډاکټر سه ویا وای مانه خانه د چیرته د کمبل مریض پیدا کیه غدر تراوړو دی ول عزت روري زړی ډاکټر نه وای غیتو سه کارای وای زه ګمرک کمیشن کار د خلکو دلق نه پیسې وبا دره ته وای چې شایدی صاحب چې په کرکټ بور کې هم کمیشن کاری کیږي نه کیږي ازنی خلک چې واقعیت استعداد لري اگر راوړل شي زنی چې نه لري شي دسی کیږي کنه شیرای لالا کرکټ خود سه د عموما ټول لوبې خو به خصوصا افغانستان کې کوګور کرکټ ډیر پرمختګ کړی دا کنه او سر بل بالکل نو دا د سې لوبه د سې د ټول افغانستان د خلکو په امدا د عوام پام دا ورته او هر څه ګوري چې سره روان دي سن دي روان ټیم کې څنګه کسان راځي څنګه نه راځي تاسو کوګور د سوشل میډیا لالا نه هم بیا ځین خلک نیو کې نسی واغه نسی د ما په فکر باندې کمیشن کاری کوي نسی او نه د کې کوم د سی په استعدادونه لري هغه کس نشي راتلای ځکه د هر څه په سکرین دی خلکو تخکارا ګوري خلک هر شی ښکارا یو خلک ګوري په سترګو باندې چې سر روان دی او سر نه دی او خدغه پښتنه د سخه وک مثال دی یلته ورور د خلازې د ماماز یو څوک موک لري دا و چې کرکټ بور کې لکه د کرکټ میدان کې نیول خپلوان ترځوی مامازی وراره سوګ لري نه لر کته نا خپل انیول پکې منډه را منډه وای نه اوسه پر خو تنا سخ خپل زکه خو بیرونه مې کړ شمو ګل یو شهدا زو کله کله مې زړه غواړي چې سلور ودو نو کوم سلور دانه غوره کې سوا وره او یو خدای پاک تل زامن راکی یو لسنه یو ځانته یو مکمل یو ټیم جوړ کوم د کرکټ کنه او دا شپګو دا نو ته ویم چې تاسو خالي ورونو ته بیرون سو ګرته وبس غلاوی پرام پیری خپل جوړ یغه کیپ ته دغه چې آفرین ار شیخ خپل د کور نه جوړ کوم د دې لپاره جوړم ګوره مین اف د میچ بد مازوی مین اف د سیریز بد مازوی خو بالر بد مازوی خو بیټسمن به مازوی نور ته پکې چانس نه ورکوم زکه ته بیرون ناشتی دا خو نو د کرکټ ټیم نو سو دا خو د شیرو ټیم سو دغه به ګوره خبره شیرای لالا د سیدا چې ما ک دورونم دی کنه زیاتره بالکل استعداد پکې ستاده به استعداد نشي کولای چې هغه مخ کې راشي واقع چې په هر برخه کې استعداد دی خبره رښتیا زه به خبر کوم زه خو ډیر شو کېم د کرکټ ورغله مال ته وډلې ته ما ټول ما د ملي ټیم ته نه بیا دا خبر د ټول افغانستان زور وي چې ملي ټیم ته داخلي ناره و شو کلری اواله هغه د څه خانه خاله خو نه ده په استعداد ښکاره کوي چې ښکاره کوي ما ما ټول مش په کلی کې زار روزه 53 جوړه مله و ده کلی خاله بو دا خلک پر سر کې شمو ګل د کلی کور 53 دی والو داغه میدانونو مې 53 فرق کوي وې کوم ني شي راغله او کرکټ بورډ ته به ویل چې سلام علیکم و علیکم وې ما په کرکټ کې هونی صحیح کنه او خوځیګره خوځیګی لنګي مغل سمره لیونه یاره ته ني شي ته کرکټ چیرته کوي سي ولاکه بیٹ نیو سي دی ویل ها بیٹ نیو سي څنګه نشم نیو
هغه ولې ونه ولا چې رنس ته منډه کې یو رس کې ګړب ګړب پیری بلکې مندي کې ولېږي ولې زه خو یو رن ناخلم وای خچې شي ګوز ټول شپږیږي ما دا درچا کار نه د شامو ګلا دا واکه چې استعدادونه لري ته نشه کولای خ درته وای شاید صاحب د کرکټ نه بعد چې کله میچ خلاصيږي د خپل د کرکټ په دغه اغه کمبال کا اوټیږي کنه په غی باندې ډیر پریکټیسونه کې په واتس اپ او فیسبوک او میسنجر دې شانه ډیر مسله او کنه ول ډیر ورن دې دیواله چې وګورم دغه پډ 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 کنه ته پوچې شو مصرف وسېږي ځات زیاتره کسان شاید دوی دغه رقم خو زه خپل چې کله اوټیږم زه ډیر خفکیږم ډیر زیات نظر نور ته زه ډیر زیات خفکیږم په دې باندې چې ول زه اوټ شوم نو زه بیا ماغه باندې تمرین هم کوم په کوم شارټ باندې بیا دې په غی بال اوټ نشي او څه کوم چې کې دماغ کمزوري کوم چې کې دماغ غلطي کنه نو هغه باندې زه کوشش کوم چې ډیر تمرین پې کوم په دا خو دې خو لا خپکیږي په د باندې نیم افغانستان ورچا بازی تناسي هغه په خپکیږي وای دا نیم افغانستان نه شامو ګل ټول افغانستان ما ټول ما خو نیم افغانستان دې خوشمت شاهدی چې یو ریکارډ جوړ کړی ما ته معلوم ده دوی په یو بال دوش په گیزم وهلي یو بال باندې بالکل دې ته معلومات څو ټکل دی وهلي ولې چې دای وي به زور ته په یاد نه شو ما په دوه بالو یو نه دوالې یو نه وګوره چې کله یو بال نو بال سي په غې دیش په گیزه وهلي بیا پر دې سکړي پوي شي چې دا فری هټ شو به بلش په گیزه وهلي خو په یو بال دوش په گیزي راغلي نو دا وي چې ما په دوه بال یو نه دوالې بیا په یو بال څنګه یو خبر ته واقعي چې فری هټ راغلي وو فری هټ یو خبر د شامو ګل احمد شهیدی هغه بیټسمن د پواکې چې د افغانستان دی ته میډل آرډر بیټسمن وای او واګه دې بیٹنګ ما خوخ ده او دا هغه سوق ده کله سره زخري ک شل ک دیرش ک 50 ده خدا د کرکټ په ټکنیک کرکټ کوي نو واګه چې خبرت مې ده او دغه ځنی وزه لګي نور هم حضور ته ما شایدي صاحب سره وزه پښتنه کوي دغه اکثر دا شاه دغه نه دی راشد خان بازی کړی ده ولکه په نیپال کې انجلی پر مې نه سیو په زنبابي کې بل پر مې نه سیو په کوریا کې بل پر مې نه سیو ده چې دا بازی وګټي بلا خورا انجنې پر مې نه نه کیږي پر دې باندې دا نه معنا په دغه جنوبي کوریا او شمالي کوریا دی مې ته پر خدا و چې دوس کرنتلې ناش جنوبي کوریا کې سو کرکټ نه ګوري هغه دې د کرکټ تران لري یو شهدا د چینایانو دې خلکو کرکټ ټیم ډیر ضعیف دي ښه ځکه غیب واړه واړه دي زه چې چینایان سره کرکټ په کار نه ولې خدای چې 50 کسانه موټ دي کنه ټول یو معلومی کې چې دې کنه ورور دی والا اوسو یو نه پر لاس وره ولا زه ته سم او د دې سره کنه چې کنه د کرکټ چاګوري کنه ته نور بیټسمنان کار کوي لکه ورته شاهدی سه سنتری وهلا خو دا ورار شار به جو کنه بیا چې نایا نم نازل یو دانی خپل مسی به وبلتل شان شو یا چې شبا چې واچا چې پا تو یې ها تا نو چې پا تو تا چې با او چې پا تو یعنی ګور خشاتونه وای خو په هغه کرکټ نه لري او زې په کرکټ لري ورته دا کورنا نه دا وای د چین راغلی دا وای دا دی پښتو سما نه دی زاد دې سره چات په کار دی ډیر زیات ام دې لپاره خدای پاک دې مونږ او تاسو ته نو ساتي واغې مونږ او تاسو نه یو پښتنه بل کوم وای په دغه کارانتین کې شایدي سه دکو میرمن سره وای په غیبت کې ډیر سخت ونده خلی او بیچاره کور کې نازرو بل کار نه سلیر شاته اولای ابلم پوله وهله دا دا بل د پلان کې پټی ته وبور کړی دي رښتیا دې غیبت کې ونده خلی وکنه نه والا چې زه ډیر خزو سره نه کینم مال زه نه وایم ورته هم دا شکایت کوي یو یې کله مجلس رواني زه ډیره خبره پکې نه کوم دا ګور سړی ته دیته وایي سړی ته دیته وایي دا دې هم دا چې سړی وځي لنډه د مخلوبې ته راګرځو پات شي د خندا د شپې سره خلاص د خنداش پیته هغه هم د اشمت الله شهیدی سره واقعت چې نن راغی زمونږ خبرونه خپل کړل کور ودان لا لا تا مخکې د سید زړی شي ټوکه وکړه بالکل شامو ګل یو خبره په هندستان کې وای د مرزي چې راغلی ده
یو شزه خبره سیو د ستاتیا کالو نیوی کالو ورشتانه تک سپینو کورنار غلې د مثال اول غزاړه کسانې سینه سپین سرونه چې دانیس حواله پر رنگ راچولی ورشتان رنگي تورکړي د تورکړي د غل مسیر تراله چې انا خیرت ورشتان ولې تورې ول خبر سیم چې څوک راغلې دی چې سپین سر شزه ویني او ویني غنی سینه په دې خاطر چې شمو کولا زود اشمت شهیدین خو پختنه کوم خو یو شهده دغه زیمبابوې ایرلند نیپال او دغه ټیمونه په دې ټیمونو باندې اشمت شهیدی کته ته معلوماتي په دې زیمبابوې باندې موږ ډیر تیزو دا څنګه دې سرو کالوس کالوس را دي لباس سره موږ سیاست لرو دغه نور ټیمونو سره بیا له گزاره کو دا څنګه تاسو په دې زیمبابوې باندې ډیر تیزو دا اول نه سکل موږ زیمبابوې سره میچونه شروع سوي دي اول کې غوي موږ باندې تیزل دماغي تور باندې موږ باندې خنو موږ نه خو صرف موږ ټیم نه وي وغوخ کې موږ د سی فکر کاو چې دغه ټیمونه موږ نه په لیول کې غټ دي خو سکل موږ لوبي ور سره وکړي موږ ته معلومات شو چې موږ نه دوی خنه دي موږ ته نه ډیر خيو صرف د ذهن نه کار اخستل دي بالکل نو هغه سره موږ ډیر میچونه وکړل ور سره عادت سو او غوي موږ نه په پریشر کې سول خصوصا د موږ سپینرانو نه موږ سپینرانو بس څنګه دوی راګیرول واقعي نو هغه واجه واسي موږ واقعي موجي چې دا موږ ته تعویزونه ماویزونه دا محمد نبی په دا کرکټ کې دا نور سپورتونه خدای ځین نور شانم دی وایي چې لزان ته پیشکاری لګولې و د سړي مثال تعویز کړی دی هغه کوډ کړی دی د هندستان کې دا خبرې دي نه په دا کرکټ کې دا خبرې ستاسو دا چې بالا چې وای راشي چې کله بالا چې وای غورته چې پک سینه بال یو ځای ورته معلومې یو بال دوه ورته معلومې جادو نسته مکه جادو نسته هغه راشد خپل استعداد سره خلک رندي نو دغه بال کې کمال ده دغه په دې لاس دا غوتو کې نه دی غوتو کې کمال دی کې کمال دا سي دا سي شامو ګلا وای چیرته څوک بل بره غلو ډیر چالاک ملمو نو دیخ بنش نه کنه دا کله چالاک دا خو دین خو د لا ډوډي واغلا بیچار چې نه جوړې دی ملمته وي کړه تر وړي دی د سپيني ورځ سره کله چیږي کنه نو د ملما د سکړي کنه ویل یارا ګورا دی کورواله ته ویل ته پندي والا نه پويږي ګورا زدر خاطر اغلم تر نغلي لار مې مړ سو حساب وو چې تاسو موږ غلطي اني کړی تر نغلي په دې کړته کې زګوتا کاش کړی کنه هغه کړته ځان تر روان کړی دی په دې سپینو ورځ کې د خاله زوی مې ګور انیواله سمره لانجې ما سره وکړي ګورا دا دوا تر نغلي به کړته کې لاس کاش کړی ګورا سمره غټ تاوانی شم درې تر نغلي صحیح بل خبره انیواله یو ورځ زنګ نه وهې دا سلور جر ټول کړتم دې تر روان دي کنه کور والا چونی دي چنواله کړت خټو لخوا لاړه ویل یاله ته په لای کینو که دومره مصروف مې چې داس ګډ وډم چې درته هر شي ګډ پېدی نو خبره دا ده زوم چې انواله تم مصروفې زم مصروفې دا سړی مصروف ده په دې مصروفیت کې رازه چې لاجو تاج استاد تا چې خپل غوندې مست سندره واورو هغه هم د چا سندره پېږي چا یا زوی ما چې د نغمه په واس کې نشي وایلی نه خاموش ګستاخه دا چې شي ګل پان نه کنه شمو ګل ځان سره هغه بل هغه چې وای وای دا وای کیټور په وا کوو مو چې شور په کما د کرکټ ګوره تا ته دیواله مخ کې شاهدی اشاره وکړه وای شاهدی په فرمایش دیواله پوه شي سندره وای چشمه الله شاهدی خوشاله شي هغه هم د جاوید مرخیل او سندره او خپل سپ ته ځانګړي سلام از ډیر نږدې دوست دی بالکل زم خو دې د سندره تاسو فرمایش کړی دی د دې کې چې وای وای ولګ زراو گزارو کې دا یو ټاپه شې دې سر دړاله د زړه وکټې مې غرزيږي غرزيږي جانان دسترګو او پلتا سوشتلې ما ओ आवाज़ में
ډیر کم خوږیږي داستا پتلو مانی خو کوراو کل چم خوږیږي یوازې زنیم چې خبرې کوي هم خوږیږي یا دومره نازک دی چې خبرې کوي هم خوږیږي یوازې زه نه یم چې واز زنه تم یواز نه زمو لاغم جنیم چې دا ملي ټیم ته ولې نه زم وا ته قرار کینې چې مو ګلا ملي ټیم دا وره دا خو سده سند چې منډه سو برو وره منظم شان می دا پیدا کړی دي خاطر شهیدی صاحب د ټول سیټ نو چې منظم نو خو بالا به بعد سید جن شهیدی صاحب دی ګور اول ځان کړی توفه اول ځان شهیدی جوړ کا بیا الله شر ملي ټیم ته آسان کار نشتلې زمه ما لباس نه کی چې مو نظام لباس دګی چې بیٹه مولر هلمټر شه ولری خو چې ځان شاهدی نه کی ته نشې لای ملي ټیم ته ځان جوړ ک بیا لاړ شه زه شاهدی صاحب نه پښتنه کوم په خارجي کرکټرانو کې دي د کم بیټسمن دی سخت بیټینګ خوخیږي او غواړي چر وخت د دې ځنی شاټونه کاپی کی یا ځنی شاټونه یاد کی شاټونه خو کاپی کول نه هغه هر لوبغاړي خپل ځانګړ ځانګړنه لري نو دماغ خوخیږي هغه مخکې مې څنګه کارا ډیر خوخیدو وس خو هغه کرکټ نه کوي کنه وس د ویراټ کوهلی بیټینګ دماغ ډیر خوخیږي ډیر یو خلوب غاړی دا تخنیکی لوب غاړی دا او ډیر فټ لوب غاړی دا واقعي او نو یو شهدا شایدی صاحب اول باید سړی ځان یو سټیپ ته ورسی د خپل لګه کرکټ یې کنه کرکټر راتمن کرکټر لوب والا اکشن لري اکشن ډیر مهم ده که ځان رسول ولې او چیرته لکه اول باید سړی اکشن نه وږي که ځان ورسې دي ته بیا اکشن وږي نه اول باید خپل هدف ته ځان ورسې دي غنه بعد وای کوم سړی آس په پټا کړي وا آس په پټا کړي به زوی ته زوی دا منډي کې خرڅه کا هغه چې منډي تر هوري دا کوم سړی ته زوی دا آس په خرڅو ما ویل خرڅو په چکر وام کاس په تیز ډول به اخلم ایزه صحیح ده آس په ته دوه دوري ورکړي غر رب سړی ته تختی دل سړی خوار وزار زوی راغله سړی سړی کوټ کنه پلار ته زوی آس په خرڅه کړه وایو وې په سود خرڅ کړه وې دادا په سود چاغستې وله
نو واقعت چې موږ خخ پلیران لرو لکه حشمت الله شهیدی غوندي ټول پلیران زمونږ ستر کی سترګری ولی چې موږ استادو هی وادوالو ته خوشحالي وراکای او خوشاله کای نو چیرته دو لنډه وړکای غوندي د مغلوب بیرته راګرځو پادشاه د خندا د شپې تغه هم د خندا شپې ته خو یو خبره ده شمو ګله زګوره د زنی میډیاګان نه امید او خپای مې ولی اور یو خبر ته ما هو ګلیو کیسې وکړي ګوره کنه اشمت شاهدی سره خو زه د ځانم ګوره ګله مند مې ولی د خپل د میډیاګان نه ګوره زنی میډیاګان چې وګوره کنه چې مونږ په ګټه کې وسو کنه دا کرکټ کلب مونږ په ګټه کې او ټیم یې سر کړی ډیر مس سندري چي زه بچې د ابدانیم دا یقین لرم په ځان یم افغان یم افغان بیا کله چې په بیلولې بیا غس سندري ناجي بیا بل رقم د سندري دی چي بیا یا سندري نور می بچکه بچانو ستاسو پور زری په کې بیا د نغمی هغه خاپری او سندره جګره دا می سوال دی دا می سوال دی په سوال خو نه ګټل کیږي ورته اول باید منګه او تاسو صحیح ټارګټ ورکو چې میچ وګټو نو زه دا وایم اشمت شاهدی ته ته خو اشمت شاهدی زه یو خبره داخل کو ته وایم ګور دا نورې هوادونه کې د خپل ملي خلک خورا ش پیژنې مثال د دې بچهان او تاریخي کسان او یو ورزشکاران دون احترام لري شه اره په نامه پیژنې دا زموږ د ځینې ځای ساهو ته بلار سی اول ورته چې میرویس نیکه پیژنې هغه زه یو نیکه نه بل نیکه نه پیژنې او دا چې د شاهرو خان څنګه ځو کې دا غمور پلار لا درشي د خپل ورزشکارانو مکسر ته نه دي معلوم نمونه نه اخلي نه پیژنې بعد یې پاره معلومات وکي دا دا خو دې بیرغ جګیز موږ نو باید خلک ټول هیوادوال باید دې خلکو قدر وکړي دا هغه خلک دي چې منګو تاسو ماته مخ کې ویلي خوشحالي مونږ تراکې او زمونږ تاسو د هیواد لري رنگ بیرغ په نور ملکونو کې راپي وزلای نو زه د اشمت شاهدین او پختنه کوم بلم کوي تاسو ډړي او دې ځړي هغه د جرمني کیسه څنګه ودا سی په پردینی راغلی نه چې ولا څو ورځې بازی چې د چی شورتې په کرکټ کې تسمیت وو زه هم دا به مګر چې تسمیت کې ډیر خوشاله یم ټیسټ کې ډیر خوشاله کوم ونډه کې ټیسټ کې ډیر خوشاله یم ټیسټ هو ډیر مهم لوبه مهمه لوبه بالکل خلک په ارزښت پوښي هغه ډیر مهمه لوبه ده او اصلي لوبه سي دا غا ټیسټ نه او ډیره سخته هم ده د سلورمې پنځمې ورځ ته رسیدي نو شخصا د لوبغاړي سي کله په کوټو کې لخوا بنس راځي د دومره ستړي سلور راځي په ګراوند کې نه سات تیر کړي په منډو را منډو کنه نو د دې فټنس امتحان هم د دماغو امتحان هم د بالکل د هر شي د ټیسټ معنی امتحان د هر شي امتحان در نه اخلي په دې لوبه کې او بیا خصوصا ماته ون ډیم خوند راکې ټي 20 م خوند راکې خو ټي 20 کې ما افغانستان لپاره یو لوبه کړي صرف ان شاء الله وسه کوم جی کی سنیمګړتیا وی وی کوم جی کی غلطیانی وی یا ما کوم جی کی غلطی وا بیټینګ کی او ان شاء الله پیغه پورا کار کوم او کار می روان کړه ان شاء الله وس به بخي آینده کې یو مختلف اشمت به ان شاء الله بالکل اشمت شاهدی تل وزلیګی لکه نور زمونږ استاد نو پلیران څنګه زلیګی دا د هم وزلیګی او ټول مرزلی دلې دا خپل وسله څنګه چویلې چې هغه مشکلاتونه چول هغه من ذکر کوم تر څو هغه مشکلات بیا آینده را نشي یو شیدا زو ما شام وګړه کې تاسو ړې چې شمس راهلم کمین کې ناز د کنه او تاج استاد یو چې نور وای او ګوره کې سم غزل او رباب ونه بیا چکا پر وو او چا چکا وای دا دغه شمس باندې شمس باندې لاړ بشو شمس راهل ته چې چتی نو واو دی خبر سو
شي پری بنا دی زاغ درسو و بن رسی گیتا تپ آسان ستاپ غم چی خوری نکا دی پسر سو مان پس مروری گی زما کم کسر چې یو شاید از په پای کې دی په خاطر چې بیا دمه ته ځو کنه اشمت شایدی چې کله نړیوال ټیم ته راغې نړیوال ټیم ته چې کله راغې و سرته په میسنجر کې سمره آی لوف یو آی لوف یو راځي اختیا به وای دا بیا پټ په غوښ کې درته وای خدا خبرونه کوم څو ګوري به شمو ګل پرې چې دا لا ډېر وب سره یاري دا ځواب نه لانجه جوړه نه ځواب نه راکې نه میسنجر کې میسجونه راځي سوشل میډیا کې انستګرام میسجونه راځي خو د سی په منفي هغه باندې نه اخ باندې نه چی یعنی آی لوف یو پکې مين نو سره نه والی بس کرکټ سره مینا لري کنه نو غل وجه نه یعنی ته خيار دین نه مخ هغه آی لوف یو دا ورته آی لوف یو ډیر مننه داشم ته لا شاهدینا لنډه د مغلوب تر راګوځو پات سي د خندا د شپې سره ا دوستانو ستړي مسې څغوري دي د برخې څخه سره غلا سره توایو تاسو ویني چې نن موږ سره یو ډیر تکړه ور د شکار په خبرونه کې ملما دي نو د خیر سره په دا خبرونه کې به د سره خبرې وکړو په ځینې بنې وکړو چې د څو وخت څخه کرکټ شروع کړی لومای ک تاسو په دې اړه لږ معلومات راکړي چې څومره موده کې چې تاسو کرکټ شروع کړی دي او تر کومه ځای رسیدلی یا څومره کړی دي اصلي شمو ګل ډیر وخت کې چې زه کرکټ کوم په شه منډه را منډه وهما خواري کوم زحمت امني د پاره او باسم چورځو شورځ راشي چې د خپل د غدري رنګ بیرغ په نور ملکونو کې ور په خپل هوا ته خوشحالي راوړم ایمنګ د سپورت مینانو هم د هیله او امید نو دارتوی چې ته څومره لوبیدلې څه نتیجه لاسه راوړې د په داخلي کرکټ کې بهرني کرکټ کې چې څه کړی دي بالکل داخلي کې خډیر زیات لوبیدلې مخ خارجي لوب ته متروسه لا قسمت کار نه دا کړې
زنه خلګ را باندې سترګې پټې کړي نه پېږم کوي مونږ تقدیر کار نه کوي کني داخلي لوبو کې بي داخلي لوبو کې په رسمي لوبو کې غیر رسمي د کلی او د وطن په لوبو زوام په هر لوبو کې برابر ما خالی چې یو ظلمي خارجي لوبو ته ولي کې چلته ما استعداد خلګو ګوري نور بيخي مشکل لرم یعنی آماده بيخي زوام توپ خلګ پز مکه نشي زی په واکه نيسم نو چې دومره کوي ولي ملي ټیم ته نه انتخاب شوی دروس پر نو هم ملي ټیم را باندې خبر نه کنه که خبر شي را باندې زه خو کوسو کې لوبو کوم لا میدان ته نه راغله هو کنه که زه ملي ټیم را باندې خبر شو من میوړی خوځال بند را باندې خبر نه دی تاسو ګلم الله خو نه لري ځین خلک دا شکایتونه لري چې په ملي ټیم کې دوستان ورونه قربان ونه لري هغه ملي ټیم ته نشکله ته په دې خاطر نه تللی که یا خېټه دې ډېره غټه ده وزن دې نه دی کړی نه د خېټه خبره نه ده او که سه یې تر اوسه نه نه د خېټه خبره نه خبره داده کنه زه وایم چې ما ته مخ کې ویل شو را باندې خبر نه او که یو ځل دې هوادوالو ما بیٹنګ ولید بیا به مې ملي ټیم را غواړي او خود به مې غواړي ضرور ستا کرکټ نه دی لیدل چا نه دی لیدل نو زه کوسو کې لګم میدان ته نه موته ښه پکسو کې لګم بالکل د شاتو نه هم کوسو کې یو شیشه نه د کلی کور جوړ نه پاتې دا غراتو چې دا کرکټ لوبه لکه دا ځای ساده وخت باچې دا سیمه میراثي ده لکه د برتانیې باچې دا سیمه میراثي ده که یا هر څوک استعداد ولري باید لاس نه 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 بالکل میراثي نه ده خبره دا ده دا ملي لوبغاړي جوړتوي کنه دا ټول هیواد هی وا ټیم دا د ټول هیوادوال په دې کې حق لري چې راشي لوبو کې دا نن چې مالو به شروع کړم دې ته پاره به شروع کړی چې ورځ ملي ټیم ته لاړ شم نو که دا خدای مو کمی راشي نو بیا خو ما څوک نه پریږدي کنه نو میراثي میراثي نه ده نو که دوستانو ته دغه وایه چې د څو خارجي هیوادونو ستاسو غوښتنه کړې ده چې ته ولاړ شې د هغو تابعیت واخلې هغو سره ما نه استرالیا نیوزرلینډ انګلینډ نیوزرلینډ ویسټ انډیز دې ټولو ما نه غوښتنه کړې چې راشه موږ سره لوبو کوي موږ په ټیم کې خو زه نه ځم ضرور خپل د هیواد نه دی د خپل هیواد لپاره باید لوبو کوم زه پردي ملکونو ته لوبه نه کوم ملي ټیم یعنی څه ملي ټیم یعنی څه ملي ټیم یعنی د ټول هیواد ټیم د افغانستان ټیم نو اوس خو ټول افغانستان هر یو چې کرکټ شوی کوي زه باید ملي ټیم ته ولاړ شم ګرده باید په ملي ټیم کې ولاړ شم استعداد مې نه استعداد شم وګوره پوهېږي نو په تا کې استعداد شته وایو چې نه یم دا اوس یو چکر باندې هم چې معلومه شي باندې نه خو خوښ کوم نو خدا غا کیسه ده نو ګور اول دې د دغه وګوره وزن دې نه دی کرکټ د کرکټر وزن باید څه کمی دا خو خرج کرن چې خراب کړي نو خو ګور د یو ځوان کرکټر په دې کرکټ مشران او د دغه انتخاب دلې ګروپ ته څه ویل غواړي زه دا پیغام لرم چې وروره استعداد وګورئ لکه ما غوند استعداد شو اما غ انتخاب کوي ستا غوند استعداد بالکل دوستانو دا څه غوري دا برخم فرام دا ځای پاته ورسې در بیا پولې شي چار د تغوان د خدای پامان بی اجازه وتل کور خکار نه دا نو دا بم شامو ګله شه دې په خاطر تاسو هر وخت وادوالو مر ټلویزیون ګوري خصوصا د خنداش په اغه هم ګوري ولې چې دا هغه خبرونه د جديد پاره تاسو یو دوه کې تاسو خوشاله خندار اږي تاسو خوشاله سي تل خوشاله وسي دی ورام خوشاله سوکال افغانستان په ایله زمونږ د خدای په امان خو د خبرونه په پای کې شمو ګله ګوره تاسو تاسو صدر ویلي او شم صدر ویلي خو یو دوه ټپې به زمو کوم نو کته اجازه هو کنه ګوره د شي صاحب داسې چې بیا دی आवाज انو هغه خبرې اوس ختمې دي اوس خو زه جوش اول یې اګي خورم اوس خو قرنطین اوس خو زه جوش اول یې اګي خورم قرنطین کې به اواز اوس خو څه شوې ده کنه زو زو تاسو نه مونږ ته خپل پامانې خو تاسو د مرټل د نور خبرونه وارمان ځان نه پوسې پکار دے کمکل خلق د پیسو ارمان کوي نا وک کرنتلی غغرا وکا وک کورونا شی بیا د نورم غغو چپوز مکه خخته ولا سنه پر دې چې تپلې رات و هي نا مصری موټری وایلی
اخر نکی دادل مرتل جنتو.